چې دا کوم پاور ټینک دی چې دا تاسو مطلب دا دی یو ټایم چارج کې نو دینه به تاسو پکې هم چلیږي او دینه به تاسو موبایل هم چارج کیږي او دې سره سره دینه به تاسو مطلب دا دی هر قسم ضرورت خستلی شي. ناظرین نن زه هنگو مین بازار شاد خان مارکیټ ته راغلی یم چې دلته کې یو نوی اوپننګ وشو آیټل کومه غټه کمپني دی چې موږ هغه هینډرایډ موبایل هم استعمالوو. دا رقم مطلب هغه الکتریکل ډیر زیات سامانونه جوړ کړي دي خو فرست ټایم او دا هنگو ته دلته کې جمال بھائی واخیسته دا کومه کمپني دی. نو دین علاوه زه دا وایم چې دلته کې به تاسو ته هر قسم سامان ملويږي. نو راځو به جمال بھائی نه تاسو کوو چې دوی سره څه آیټلز کې دی او دا رقم دلته کې نور څه ملويږي. راځي مو سره اوسئ. ډیره مننه تاسو د ټیم راتلو او ډیر خوشحال شوم را تاسو ته عزت درکم. او زه خپل ما ریسنټلی دکان کلاو کو ما تقریبا 14-15 سال دوبۍ کې تیر کو. نو ما سوچ راوړی دی څنګه سټینډرډ سره د څه شی راوړم دي خپلو خلکو ته سپیشل هنګو خلکو ته که نه. نو ما خپل ځان ایجوکیټ کو پهلا ما هر قسم ته کمپنیانې مو که د دنیا بلا انورټرز دي که نه. نو هغه کې بیا هایبرډ کې ما خپله زه کوم دی آیټل چوز کو او زه کوم دی وارنټي ډېره ښه دی 3 کاله ریپلیسمنټ وارنټي مو ورکو او پلس 5 ایئر سروس وارنټي مو ورکو او دې وجې نه ما څه کوم دی بس بیا خپله هایبرډ کې ډیلرشپ څه کوم دی آیټل والا واخیستلو. خبره ته ویه جمال بھائی لږ راته مطلب وښیه چې تاسو سره څه مطلب ملویږي. ها مو سره دا خو ریزلټ یې مې راوړی دی پاور ټینک ورته تاسو الریډي دی ایکسپلین کو هر شی دا 48 واټ بیټري دی لیتیم دغه مو سره 24 واټ بیټریانې شته دي. دغه مو سره دا انورټر دی 3 کیلو واټ 4 کیلو واټ 6 کیلو واټ مو سره تقریبا 12 کیلو واټ پورې مو سره انورټر شته دي آیټل کې. اور دین علاوه تاسو سره مطلب دا د کومي کمپنۍ نه ولا پراته مو سره بیا کټر پیلر دی او دا ډایرکټ چاینا امپورټ شانو کې رسیده خبرند دی بیا زوینیک دی ارو سړی پیژنې دا خو برند دی فرونس دی او دا ډېر خبرند دا ټول دی ولا دی ما سره بیا دا کوم دی دا درې لوکل دی او دا وی اف ډی دی او دا سمونه څه کوم دی ما راوړي دکان ته فریاد درته وی دین علاوه تاسو سره بیټری وغیرہ شته دي چې واړې خلک اخلي. مو سره واړې بیټریانې شته دي او څه کوم دی آیټل کې دی ما سره. ها دا یو او دا وګوره دا آیټل کې او دا لیتیم بیټری دی او دا آیټل کې در سره او ریور سره دا لوکل کې مراوړي دی. صحیح تاسو کته شو او څه کوم دی مطلب دا دی تاسو هغه دوبي سټینډر خواخ ما کړی دی هغه سټینډر مطلب دا دی هغه ته زم سمو خلک شپه په خیر تیر کی او سکون سره تیر کی ویل بجلی نشته نه دی ګرمي دی کنه. نو اوس ما کوشش کړی څه خشه مراوړی دی. خا دین علاوه تاسو سره دا مطلب سولرز هم ملويږي او سولرو کې ما سره څه کوم دی کینیډین دی او فلال هنګو خلک کو خي او خشه دی خبرند دی لونجی دی ما سره او څه کوم دی کورین دی او دا درې قسمه ما سره شته. خطر ته وی تاسو خو ماشاءالله دکان هم اوپن کو هنګو خلکو د پرا څه د سي مطلب آفر لگاو. بس آفر دا چې تاسو نیوز پترو باندې چوکان راغلو غته و ما طرف نه انسټالیشن فری او څه کوم دی دا ته سپیشل آفر ویلکم چې هغه یو سولر لګي یا شل لګي یا 500 لګي غته و ما طرف نه انسټالیشن فری. بالکل ناظرین تاسو څنګه دوه خبرې واوریدلې که زه دوه ولا سټینډر باندې خبرې وکم بالکل دو سټینډرډ ساتل دی یو خستا کوالټیز ولا سامانونه راوړي او بل دا دی چې دو سره دا کومه کمپنی دی آیټل والا درته وی چې دی ولا د کومه لیتیم بیټری دی دی څوره وارنټي دی څوره پر مطلب دا دی دا کار کولای شي. لیتیم بیټری مو سره څه کومې دی 6 سال ریپلیسمنٹ وارنټي دی. ها ریپلیسمنٹ 6000 سایکل دی تقریبا دا بیټری به 15-16 سال چلیږي. 15-16 سال به چلیږي مطلب دا چې وی لګي 15-16 سال بجلی نه بیغام 15-16 سال بجلی نه بیغام او دا کوم لوکیشن دی بالکل تاسو کتلې چې دا شاد مارکیټ ته چې ډاکټر شهاب فرنٹ کې کلینیک ته بس دې ته څنګه تاسو سره نه وځي په فرنٹ باندې تاسو سره به نون سولر اینڈ انرجی کوم دی دوه افیس ولې دی شي دلته راشي ځان ته هم واخلې چې تاسو مطلب دا بیا بجلی ولا ګیلا نه کوي. اوس مونږ ته اجازه ترکه او دا رقم دوه ته هم اجازه ترکه لوی الله. مهرباني. السلام علیکم.